أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين. القرآن الكريم اصول بیان دل پای کی اولنی سبق اغشو د قرآن آداب او داغی تعریف. نننی سبق کی اسماء القرآن د قرآن کریم نمونه. د قرآن کریم ګڼ نمونه دي او قرآن کریم په خپل باندې ذکر کړی دي او کله چې د چا ګڼ نمونه علما ذکر کوي کثرت د اسماء تدل علی شرافت المسمى. نمونه د نمونو کثرت دا دلالت کوي په شرافت د مسما باندې چې د کم سیز نمونه ډیری پاغه کې کمالات هم ډیری. که مثال تور باندې دنیاوی لحاظ باندې من او تاسو ګورو یو سړی دی داغه نمونه زیات دي، هغه ته خلک ګلکارم وایي، هغه ته خلک ترکاڼم وایي، هغه ته خلک زمیدارم وایي، هغه ته خلک لوارم وایي. دی سړی یو دی او نمونه ډیر دي، د دې نه معلومیږي چې دی سړی کې کمالات ډیر دي. دی سړی له لواریم ورزي، دی سړی له ترکانیم ورزي او دی سړی لره ګلکاریم ورزي او داسې نور. دغسې یو سړی دی داغه نوم دی علمی لحاظ باندې دینی لحاظ باندې موږ داسې وایو چې یو سړی دی داغه نومونه هغه دینی لحاظ سره ډېر دي. دته خلک مولوي صاحب هم وایي، دته خلک قاري صاحب هم وایي او دته خلک حافظ صاحب هم وایي او دته خلک مفتی صاحب هم وایي او داسې نور. دې سړی کې به کمالات ډېري. مفتی به ورته ځکه وایي چې ده به تخصص کړی او حافظ به ورته ځکه وایي چې ده به حفظ کړی، عالم به ورته ځکه وایي چې ده به علم کړی او دارنګې قاری به ورته ځکه وایي چې ده به قرأت کړی. دینی لحاظ باندې دی سړی کی کمالات ډیر دي، ځکه د دې سړی نمونه هغه ډیر دي. په قرآن کې یو دوه سورتونه دي داغي نمونه هم ډیر دي. پای کې یو سورۃ الاخلاص دی،
علامہ علوسی رحمه الله په خپل وړو کې تفسیر 13 جلد کې فرمایي چې د دې صورت دوه شنونه دغه سي سورۃ الفاتحه دا غیم د شلو نه د بر نمونه دي کله چې نمونه د صورت سیوا شو کمالات سیوا شو صورت کې کمال ډېر دی سورۃ الفاتحه کې ملوي کمال له او سورۃ الاخلاص کې ملوي کمال له ان تر دې پوری چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې سورۃ الاخلاص د قران کریم درېمه حصہ ده په دې بنیاد باندې قران د دم ګڼ نمونه دي ان تر دې پوری چې په دې باندې ځان له علماو کتابونه لیکلي د قران په نمونه باندې لکه علامہ سیوطی رحمه الله الاتقان کی 47 نمونه د قران ذکر کړی دي چې د قران وسلوي نمونه دي دارنګي محمد جمیل الدین الرازی رحمه الله داغه کتاب دے اسماء القرآن فی القرآن د قرآن نمونه په قرآن کی هغه 500 پوری ذکر کړی دي د دینا علاوه حضرت شیخ القرآن علیه الغفران رحمه الله تعالی ونور الله مرقده وبرد الله مزجعه العرفان داغه کتاب دی 57 نمونه د قران کریم ذکر کړی دی و 50 العرفان لشیخ القرآن رحمه الله و 57 نمونه په دغه نمونو کې سنمونه من ذکر کو د قران کریم نا لکه مثال تور باندې د قران یو نوم کتاب دی کتاب مو ته وای د دې د پارا ورپسې سورۃ بقره کې وی ذالک الکتاب دا کتاب چې دی نو پتا ولګي دا چې قران ته کتابم وای وګوره دا د کتابونو سردار دی د ټول کتاب نه دی کنه ذالک الکتاب دویم دی قران کریم تا المبین وای المبین یا دا مطلب دی چې دا بیانون کې دی واضح بیان کوي یا البین د بین نه دی بین په معنا د جدای سره راځي نو معنا دا چې دی جدا کون کې دی حق او باطل لرا قران واضح بیان کړی دی قران کریم واضح خبره کوي خبره پټای نه زګه چې قران د الله کتاب دی او الله د چا په کوټه کې نه دی ناس الله د چا نه یریږي نه نو چې یریږي نه نو ډنګ توکلې خبره کوي دي ته ډنګ توکلې خبره خل دې پاک وای بس د دې وجنه دا رست وراشي چې قران ته الله میزان ویلې ایدا کتاب مبین تعالی رب العالمین ویلې دې لکه وګورا د سرو زرو صورت د سرو زرو صورت دې سورہ زخرف کوئی سرو زرو ته
نو ځکه مونږ وایو د سوره زخرف کې الله رب العالمین آیت نمبر 2 کې فرمایي الله اکبر کبیرہ سپارہ دا 50 آیت نمبر 2 حامیم والکتاب المبین حامیم اللہ پوئیگی پمانا دی حروف باندے والکتاب المبین گواہ دے کتاب واضحہ کار کتاب المبین بیان ان کے المبین جدا کا ان کے حق لراد باطل نام دریم نم دا قرآن کریم القرآن الکریم دے القرآن الکریم گورا سورة الواقعہ آیت نمبر 77 دے سپارہ دا ویشتما 77 آیات سورہ رحمان پسی سورة الواقعات قمر رحمان واقعات اللہ رب العالمین فرمائے انہو لقرآن کریم یقیناً دا قرآن عزت من کتاب دے دا عزت کتاب دے انہو لقرآن کریم سلورم نمو قرآن کریم کی وئی سورہ توبہ راوڑا آیت نمبر 6 کلام اللہ اے کلام اللہ منا دا اللہ خبر دے لسم سپارہ دا سورہ توبہ دا آیت نمبر 6 دے وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ کچر یو تند مشرکانو ناستان پنا غواړي اے مشرک د مسلمان ملک ترازی مشرک دے او د مسلمان ملک ترازی دے بد صد پار رازی اللہ وی پا اجرہو پنا ولا ورکا امن ولا ورکا خراشا د قرآن درس دے کی نوا حتی یسمع کلام اللہ اللہ حتی یسمع کلام اللہ تردے چی واوری دا اللہ کلام دا اللہ خبری واوری نو مشرک کہ اسلامی ملک ترازی نو اغلب پنائی خو اغتب دا اللہ رب العالمین کلام اغا بیانولی شیخا خیال دیتا نو ورچی پخپل باندے اغل سورہ اخلاص نو ورزی ناغا بچا تس بیان کی حتی یسمع کلام اللہ الہ العالمین دی کلام قانون راولی چی پا اسملے کے لاول دا قرآن درسی نسوم را خواد نکر اسی سمو خیال دا مسلمان اسملی دا او پائے کہ لاول افتتاح دا اللہ دا کلام نکی گی دا اللہ رب العالمین دا کلام درس پکی کی گی نسوم را خوان پکی دیر خوان اللہ دی پا منگو تسولی دی نو حتی یسمع کلام اللہ گورا چکل درس لرالے دا اللہ کلام واوری دونو ثم ابلغهم مأمنہو بید امن زیت ورسوازک قرآن دسی کتاب دے چی دا اثر کئی دا بغیر اثر دا دسی عجیبہ اثر کئی کنا چی بس دا خبر دخلی دا بیانولو ندے دے اثر کئی اس کافر دے مخی دے پرون دے ویلیو پیریان واوری دلے دے خود آداب و خیال ساتلے دے نصر مسلمانان شوی دی او الہ العالمین دغه پیریانو په نوم باندې الله سورت را لګلې سورۃ الجن وته او بیا
الله تبارک و تعالی د پیریانو دیار لس بیانات په سورې جن کې نقل کړي دا براشي تفصیل کې ان شاء الله الرحمن بهرحال قران ته کلام الله وای پنځم نوم د قران دی ته نور وای نور او نور رڼا سړی په تیارې کې روان دی نو کو په سپي باندې خپه کې خودا او کو په مار او لړمې خپه کې خودا او که چرته کندې ته پریوت او کتیند کیو خوړو دا چې کومه دا حسي رڼا او تیاره ده کنه دا غي خبره مونږ اوس چې کومه معنوي تیاره ده یو سړی د قرآن نه دی خبر د الله د کلام نه دی خبر دی چې په کوم ګن کې پریوتو کله یو ډوغل کې ته پریوته دی کله په مار لړم باندې خپګ دیو کله په سپي باندې خپګ دی الله رب العالمین وې دا نور دی دا رڼا ځان سره واخلا سورۃ النساء 174 آیات دی سورہ نساء آیت نمبر 174 دا سپاره دا شپږم اخیرنی آیاتونه دي یا ایها الناس قد جاءکم برهان من ربکم ایدای بلوم نوم دی چې برهان دی بل ځای باندې ممرای شي خو برهان دی ها نو دای بلوم شو برهانون دسی کتاب دے چې دا ګوره دلیل قاطع دے دلیل غوسون کې دے خبر غوسی خبر ختمی برهان من ربکم ستاسو د رب د طرف نراغله دے وانزلنا الیکم نورا مبینا را لګلې دې مون تاسو ته نور مبینا رڼا ښکار دا رڼا دا نور مبینا نو دا پنځم او شپږم نوم شخه دارنګ دقه سورې مائده ور پسې ګورا آیت نمبر 15 باغی کم اللہ تبارک و تعالی فرمائی یا اہل الكتاب قد جاءکم رسولنا اید کتاب والاو یقینا راغلے دے تاسو تا استاز زمنگا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الكتاب چې بیان کوي تاسو ته د ډیرو هغه چې تاسو په ټول د کتاب نه و یعفو عن کثیر او معافي کوي د ډیرو نه قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین یقینا راغله د تاسو ته د الله د طرفنا نور رڼا و کتاب مبین او کتاب کارا کتاب مبین مخکې تیر شخه اللہ دارنگے سورہ تغابن بلکہ داغے نمک کیوں گورا ترتیب تلاشا سورہ شورا دا مشوری سورت راواڑا 250 نمبر آیات تے سپارہ دا 25 اول سورہ شورا گورا نزکل دل تکی بھی ترتیب ہے نزور لترتیب ورکم خواہ چکم سورت مخ کی ناغا مخ کے ویمان سورہ شورا 250 نمبر آیات کے اللہ رب العالمین دی تنور وئی وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ اللہ ویدہ کرنگے منگوہے کڑے دا تا دا روح پخفل حکم باندے دا بلن دے روحا دے برستو رازی روح ہوتا ہے روح امنم شبزا والا زان سرا او بیا دا روح ہوتا ولی وی زکا چکل دا انسان پا بدن کی روح دے نو دیتا جم دے وی او چکل دا بدن نا روح بوتو نو بے ورطا مڑے بیا ورطا جم دے وی خواقاو تلیونی وی علیونی داغی غریبانانو
دماغ پورا ذکر نه کوي هغه دغه دي دا سبا ورته وایي مړه نو روح چې کم بدن کې دی نو هغه جم دی چې د کم بدن نه روح وته نو هغې ته مړی وایي دقسې حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فضائل الاعمال کې مشته دی چې کم سړی داغه په زړه کې د قرآن څه حصه نه وي نو کالبیت الخاربي مثال یې په شان د کندر دی کندر اوران کور څه ته وایي لکه کندر څه ته وایي دغه ته وایي خیال دې شو نو روح هم ورته وایي صیبه بهرحال موږ په نور باندې خبره راړولې ګوره دا آیات راړولې دی ولکن جعلناه نورا نهدي به من نشاء لیکن ګرځولې دی موږ دې لرا نورا رڼا د رڼا دا نهدي به من نشاء من عبادنا منګه هدایت کو په دې سره چاله چې غواړو د خپلو بندګانو نه هر چاته نه الله یې چې غواړي خپل کلام ته کینی ګوره دا ځان له د الله په توفیق باندې خبرې کیږي ها نهدی به من نشاء من عبادنا وانك لتهدي الى صراط مستقيم دارنګ وګوره نور دې قران کریم سورہ تغابن وګوره 58 نمبر آیات ته تغابن طلاق تحریم سورہ تغابن دا سپارہ دا 28 او آیت نمبر اغا اتم بے فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي انزلنا والنور الذي انزلنا نور شخا نو قرآن کریم دا نور دے رڼا ده دارنګي د دې اتم نه هم نومو دیتا فرقان وی فرقان فرقان ستوي خالق او مخلوق جدا کئی حق او باطل جدا کئی شرک توحید جدا کئی کفر او اسلام او ایمان جدا کئی د دې وجنا لکه وګورا سورۃ الاسراء آیت نمبر 106 15 سپارہ او سورۃ الاسراء 106 کی اللہ تبارک و تعالی وی وقرآنا فرقناه الله وی دا قرآن چې دې فرقناه نو منګه جدا جدا بیان کړی دی بیل بیلم بیان کړی دی د صد پارا لتقرأه علی الناس د دې د پارا چې دی ولول خلق ته د صد پارا راغلی دی چې خلق ته بیان کړي لتقرأه علی الناس علا مکسن نو پا دم دم ورت بیان کی ونزلناه تنزیلا دارنگی پدے بانے طول سورة الفرقان لگے دلے دے نلسم سپارہ اگورا سورہ فرقان تلسم سپاری اخیرنے سر آیت نمبر 1 نگورا تبارک الذی نزل الفرقان
د برکتونو والا اغزاد دے نزل الفرقان چرا لے گلے دے فرقان د دیو جنا قرآن کریم تا فرقان وی چه دا گوره جداواله راولی لاول جدائی دا خو بیا جوڑ دے لاول توڑ دے نو بیا جوڑ دے پوچھو لاول بدا توڑ راولی خواه زکا بغیر د توڑا کار نکی کی سیبا او دا بار بار دا مثال ما ذکر کرده دے لکه یو سڑے دے لاڑے بازار دا قیمتی سوٹے واغستا قیمتی کپڑے واغستا ډېرې غټې پیسې پې ورکړې دا سړی راغی ټیلر ته یې وویل ټیلر صاحب په دې کپړو باندې ډېرې غټې پیسې ما ورکړي دي ته به دا مهرباني وکړې چې دې له به قینچي نه وروړې او دا کپړې به ماله جوړې کړي ځکه چې په دې ما ډېرې غټې پیسې ورکړي دي قیامت پورې به دا سوټ جوړ شي دا بلاول دا ټیلر کټکۍ کده د زلو سره کټکی کوم دی به کټکۍ دا هغه په زلو خوږي چې کډې غټه پیسې به ورکړل او دی به کټکۍ چې کله کټک داغه نه با چې کله جوړ راغی ګور لاول توړ شو بیا جوړ شو چې کله جوړ شو بیا سم جوړ شو خیال دقه سي لاول چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفا غونډې لوخته نو مخ کې جوړو او دقه ځای کې چې کله د قرآن بیان وکړو توړ شو خو بیا وروسته کم جوړ راغلی دی نو هغه ډېر عجیبه جوړ دی نو فرقان دی او که ته وایې نه دا به زه بیانوم او مړه خلاصې نه چې خلک به راته بیا وایي چې وګوره دا نه مني او دا نه مني او دا نو مړه دې ته به نه ګوري شاعر وایي ما نجا الله والرسول معا ما نجا الله والرسول معا من لسان الورى فكيف انا وی الله او رسولم د خلکو د خبرونه نه د اخلاص وی باغی پسم خلک خبرې کوي ای پسم خلک لګیا دي خبرې کوي وی من لسان الورى فكيف انا د جبه د مخلوق نه پیغمبر خلاص ته نه الله خلاص ته نو زب څنګه خلاص ما وقيل إن الرسول قيل إن الإله ذو ولد قيل إن الإله ذو ولد وقيل إن الرسول قد كهنا خلق دا ویلی کنه چې الله بچینی او چا دا ویلی چې پیغمبر کاهنو ترویتی او قصه گو قصې به کولی نو د دې وجه نه وای زه خیر دې کما پسم خلق لګیا وي دې کنه لګیا دي نو فرقان دی نو دا سورة الفرقان شو احاد دی وجنا قرآن تا فرقان وی خواہ دارنگی فرقان و تا زکا وی لکا سورة شورا آیت نمبر 7 گورا بلکہ ردین مخ کی سورة سواد گورا زان سورة سواد آیت نمبر 28 چې جدائی څنګه راوسته ده درویشتمه سپاره سوره یاسین پسې سوره صافات ده او صافات پسې سواد ده سواد 28 نمبر آیات کې الله رب العالمین تفریق کړی ده جدائی کړی ده الله و امنا جل الذین آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الارض ولمن بغرزو هغه کسان چاگی ایماندار دی او نیک عمل دی پشان د پسادیان نه پسادیان جدا دی پسادیان جدا دی او صالحین ایماندار جدا دی نو فرقان شو جدائی الله کړی دا اب نجعل المتقین کالفجار ول متقیان او فاجران به یو شان منګرزو نه دا دوانه بسیو جدا به دغه څه د مشورې صورت ته سورہ شورا آیت نمبر 7 غالباً پاغی کے ہم اللہ رب العالمین جدائی را وستے دا سورہ زخرف پسی سورہ شورا دا خواہ نا زخرف نا مخ کی دا سلی رشتہ مسی پارا دا آیت
اللہ اکبر کبیرہ. آیت نمبر دے 21 دے. 21 کی نشتا. زخرف 21 کا شورا دا شورا ما سجدہ راڑو. شورا شورا کی آیت نمبر 7 گورا او 7 آیت نمبر 7 کی ہوئی وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا. دارنگی من وحی کڑی دا تا دا قرآن چی پا عربی زبان کی دے دا صد پار راغلے دے لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى دا دے دا پارا چی تویر اصل دکل ومن حولها او غسو چی چاپیر دی دا دینا وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ او تیویر ویر دورز درا جمع کی دلونا چی پاغی کی بشک نی. نگور جدائی صدا فریق فی الجنہ یو ڈلبا جنت کی و فریق فی السعیر او بل ڈلبا پا جہنم کی. نو جدائی را لخا فرقان شکنا دا دی وجنا اللہ فرقان راولے گا. دا غین علاوہ لکا اگورا سورہ سجدہ حامیم سجدہ الف لامیم سجدہ دا 21 نمبر فارد خواہ. او آیت نمبر دے 18 افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون. آیا غسوک چی آغا مومن دے نو دے دا فاسق پشانتے دے نا دا دوڑا برابر ندی. جدائی دا بائی فاسق جدا دے مومن جدا دے. اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات تفصیل کئی چی مومنان چی دی نیک عمل چی دی نو پلہم جنت المأوا دا دای دا پارا جنت دا استوگنے دے. نزلم بما کانو یعملون دا میل مستیاد دا دی وجن چی دوی عمل کو. و اما الذین فسقو فمأواهم النار دا پاسقانو زیخ وور دے و جہنم دے. کلما ارادو رستول تخویب ذکر کئی دا دی وجنا جدائی پکار دا. اللہ جدا دے او دا مخلوق حق جدا. شاعر وی للہ حق لا یکون لغیرہ للہ حق لا یکون لغیرہ ولعبدہ حق ہما حقان لا تجعل الحقین حقا واحدا لا تجعل الحقین حقا واحدا من غیر تبیین ولا فرقان فالحج للرحمن دون رسوله وكذا الصلاة والصوم والقربان. وی گورا حق دا اللہ دی خدا اللہ چی کم حق دے نو آگا دا بل چا دا پارا گورے نشتا دے او دا بندم حق دے دا حقون دو دی خود سے مکا وچی دا دوانا یو کی جدائی با پکی کے دا اللہ حق دے جدا دے دا مخلوق حق اغا جدا دے. وی پل حج للرحمن دون رسولی حج با دا اللہ دا پارا کی دا پیغمبر دا پارا نشکولی. وقضا الصلاة والصوم والقربانی منز بام دا اللہ دا پارا کے روجا قربانی دا بام دا اللہ دا پارا کے کہ دا بل چا دا پارا دے وکلنو خبر بورانش. آن تر دے پورے چی حدیث تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دو سڑی دا مچ دا وجنا یو جنت تا تلے دے یو جہنم پا دغا باندے راغلے دے پا مزار باندے راغلے دے منجور را پاسے دلے دے وی دا دی بابا پا نمبانی قربانی ہوکا اگا یو یر جی ما سر خسو نشتا دے
هغه ته خیر دی یو مچو منه ناغه جو مچ راونیو چې کله مردار شه دخل النار حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې د اور ته لاړ اسی سدي خیال دی چې د یو مچ د وجه نه سړی جهنم ته ځي نو چې د بابا په نوم باندې یو ګوړې دانه ورکې نو څو مچان ته جوړیږي خیال دی او چې یو دیګچه لوا پخه کی بیا به څنګه چلی او چې ګډ چیلې لال کې وخه غوې لال کې نو بیا به څنګه چي دا ځان خپل تفصیلی مسله را روانه ده ها الله الله بهر حال او هغه بل دی ویل وې ته قرباني وکا هغه وې زه خدا نه کوم هغه مړ نو رسول الله فرمایي چې دې چرته لاړو جنت یو جنت ته تللې مچې نه ده قرباني کړي د بابا په نوم باندې او بل جهنم ته تللې ده د وجه د مچ د قربانۍ نه دارنګي سورہ شعراء کی 97 نمبر آیات کی اللہ تبارک و تعالی دق خبر بیا ذکر کئی چې ګورا مشرکانو بچ عبادت کو کنا نو اغیبا د الله سره په محبت کې دا نور برابرول دا نور مخلوق به د الله رب العالمین سره په محبت کې برابرور سورہ شعراء او نلسم سپارہ دا او آیت نمبر 97 دے وہ نبی کی وئی تاللہ ان کننا لفی ضلال مبین قسم پا اللہ یقینا منگا پا گمراہ کارکی اذا نسویکم برب العالمین زکا چې موږ به برابرولې تاسو د رب العالمین سره په خدای توپ کې نو دای د الله سره برابر کړو هدارنګي سورۃ النحل 18 نمبر آیات کې عمدہ خبره ده سورۃ النحل 18 نمبر آیات باغی کی اللہ رب العالمین فرمائے افمن یخلق کمن لا یخلق افلا تذکرون او بیا رستو وی دا دغه زینه خبر شروع ده چې څوک دسی دی چې هغه پیدا کول کوي او بل دسی دی چې هغه پیدا کول نشي کوله دا دواړه برابر دي نه دي برابر افلا تذکرون او به والذین یدون من دون الله لا یخلقون شیئا وهم یخلقون 20 کې وای آکسان چې دوی راولي سوا د الله نه نشي پیدا کولای شي او دی پیدا کړی شوی دي او بیا وای اموات غیر احیا مړ دي مړ اموات مړ دي نو کوته ویلي دا الله چې ورته بل احیا اون ویلي دي ویلکه اموات مړ دي په اعتبار د دنیا سره او غیر احیا ندي جمع دي په اعتبار د دنیا سره دنیا کې خو جمع دي نه دي کنه تل دي وما شورونا ایان یباسون او دای نه پويږي چې ګلوا راپورته کول شي او امواتن کی بیٹول داخل دي ځکه افما یخلق آیا غسو چې پیدا کول کولې شي او بلغ ذات دې چې بلغ سول دې چې هغه پیدا کول نشي کولای دا دواړه برابر نه دي حددي وجن علماء دې ذکر کړی دي چې آیات عام دي ټول له شامل نه کته عیسی علیه السلام خو عیسی علیه السلام خو نه دی مړ او داغه عبادت هم شوه دی نو داغي جواب روح المانی کړی دی چې اموات فی الحال او فی المآل یا وسمړ دي دا کم عابدین چې دی دا معبودین چې دی یا په پر روان زمانہ کې باغی باندې سره راځي مرګ راځي نو عیسی علی السلام اگر چې وس وفات نه دی او پر روان زمانہ کې به مرګ راځي کنه هدارنګ دي صورت دی قران کریم تا اتم نهم لسم یو لسم دولسم نمو دا ټول په یو ځای باندې دي
دې ته یو نوم موعظه وي، شفا ورته وي. موعظه، شفا، هدایت، رحمت، فضل الله. د دې ټولو لپاره وګوره سوره یونس علیه السلام او آیت نمبر 57. دا 5 نمونه دي تقریبا یو ځای باندې ذکر دي. الله اکبر. یا ایها الناس قد جاءتکم موعظه من ربکم. اے خلقو راغله تاسو ته نصیحت درب تاسو نه یو نصیحت شما موعظه. دویم وشفاء لما فی الصدور، علاج دے د هغه بیمارو د پاره چې پسینو کې دي، پزړونو د خلکو کې کومه بیماری ده داغه علاج هغه په قران کې دی. چې کوم برابر خبره ده کاغه جسمانی بیماری ده روحانی ده، او بیا د روحانی بیماری د پاره خډیر خاص دی. شرک، کفر، بدعت، رسم رواج، ګناه دا ټولي بیماریاں دي، او د دې علاج هغه په قران کریم کې دی. وشفاء لما فی الصدور 57 و 50 یونس. وشفاء لما فی الصدور، علاج دے د هغه بیمارو د پاره په صدور چې پسینو کې دي. بلنم و خدان هدایت دے. نو څلورم نو ورحمت للمؤمنین، رحمت دے د پاره د مؤمنانو. نو پنځم قل بفضل الله، وایا د الله په فضل باندې، دا د الله فضل شي. وبرحمته، او د الله پر رحمت باندې، دا د الله فضل له د الله رحمت ته راشد الله د فضل او د الله د رحمت نه مستفید شه. صحیح ده. او بیاوی په بذالک فلیفرحوا، په دې باندې خوشحالي پکار ده. په بذالک فلیفرحوا پکاردار چې په دې باندې خوشحالي وکي، ځکه هو خیر مما یجمعون، دا بهتر دی د هر هغه سنا یجمعون چې دوی راجمع کوي، چې سره جمع کوي دا غي ټول نه بهترین د الله رب العالمین کلام دی. الله اکبر کبیره. دیارلسم نوم د قران کریم دیتا وی ذکر مبارک، دا ذکر دی نو مبارک دی. یو خود تسبوم ذکر دی چې ټک ټک دی راغستی، پوښی یو دا ذکر دی او دا بهترین ذکر دی، او دا د برکت نه ډک ذکر دی. وهذا ذکر مبارک انزلناه. وګورا سورۃ الانبیاء علیهم الصلاۃ والتسلیمات او آیت نمبر 50. ولسم سپارہ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 50. اللہ وی وہذا ذکر مبارک انزلناه، دا ذکر دے نو مبارک نو دو خیر نڈک دے. نو انزلناه نو دا منگرا لے گلے دے. اللہ وی افانتم له منکرون، یومن افانتم له منکرون، تاسو د دینه انکار کوي. دا ځانته وګورئ او دې ته وګورئ. افانتم دا افانتم له تنکرون، یا دا افانتم له تنکرون، تاسو دا ناشنا ګڼئ. دا ناشنا کتاب نه دی، دا خو ډیر اشنا کتاب دی تاسو سره. دارنګ دې سو دی قران کریم ته بلنم هغه چې کم دی نو العروة الوثقى، العروة الوثقى هغه مضبوطه کړی ده. عروة الوثقى سورۃ البقره دریم سپارہ دغه اولنې مخ
آیت الکرسی پسی اللہ واللہ ولا اکراہ فی الدین قد تبین رشد من الغی نشتر زور پا عقیدہ کی یقینا خار شوی دا سیلار من الغی دا کگی لارنا فمن یکبر بالطاغوت و یؤمن باللہ چاچ کفر وکا پا شیطان باندی او ایمان راوڑو پا اللہ بانی فقد استمسکا بالعروة الوثقا یقینا دا مضبوطی منگولی اولگولی پا کڑی مضبوطا پا رسی مضبوطا اسی مضبوطا رسی دا چلن پہ ساملہا شلیدل ولا نشتا گوری شلیگی را شلیگی نا نو دیتا العروة الوثقا هم وی او گور بیا علماء لکلی دی چه دا د دنیا مثال د کوئی دی کوئی او د وچ کوئی دی سڑے کوئی تا پریوزی پائی کی ماران لڑمانان زناور داغی خطری داغی نا چراخی جو بچکی گی نو پسبا بچکی گی پراسای بان چراو خیج وی دب پسی د دنیا د دے مسائلو نا چیزان بچ کول غواړي نو د الله په کلام به بچ کی او ان تر دې پوری حدیثو کې دام راځي چې دا د سه رسیدا د سه مضبوطه چې ممدود من السماء الى الارض د اسمان نظم کې تا راکته شوی دا راغزیدلې او دلته بیا الله وی واعتصموا بحبل الله دا اللہ پر اسی دا خپل نمبرش دے بانی مضبوطی منگولی اولگا مضبوطی اولی سے اولی که رسی لخوالا لرازی دا رسی بدن برا وخی تبکت پاتش بد تیستے بلکہ سلورمی سپاری شروع رہا فمن ازلمو سلی رشتم سپارہ بالکل چی شروع کی فمن ازلمو ممن کذب علی اللہ وکذب بالصدق سوک دے لوی ظالم دا آغا چانا چی دروغوی پا اللہ باندی وکذب بالصدق از جاہو او نسبت دروغو کی رشتینی کتاب تا کلا چی راغ دلا دی تسوی صدق ہوئی اے شپاڑسم نم دا قرآن کریم دیتا عدل وی عدل اگورا سورت انعام آیت نمبر 115 دام دا اتمی سپاری اولنے مختے خواہ اللہ واللہ دلتا صدق دے او عدل دے دوانو نمونی دکھا وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا پورشوے پیسلا در ربستا صدقاً رشتنی وعدلو دا انصاف نو دیتا عدل وی 115 شو دارنگی دے قرآن کریم تا اللہ رب العالمین حکمت بالغا سورہ قمر آیت نمبر 6 سورہ رحمان نمخ کی ستائیسواں سپارہ دا سورہ قمر کے اللہ رب العالمین و حکمت بالغت فما تغنی النذر آیت نمبر 5 حکمت بالغا دا کامل حکمت دے فما تغنی النذر فائدہ نور کے یرون کی دارنگی قرآن کریم تا حبل اللہ وی دا اللہ رسیدہ
حبل الله د الله رسي وګوره آل عمران آیت نمبر 103 دریم سپارہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا 103 وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا منګولې ولګوي د الله پر رسۍ باندې جميعا ټولو نو دا حبل الله الله وی د الله دې رسۍ ته دا ټول راغون شي وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا او د دې رسۍ نه جدا کېږئ ما ځکه دا د جدایي کتاب نه دی ددنه مو جدا کېږه او به وروسته په دې ذکر کړی دی چې قرآن دوه کاره کوي یو کار دا وکړه چې تاسو د یو بل دشمنان وئ او تاسو رونه وګرځولئ اس کنتم اعداء فألف بین قلوبکم نو فاصبحتم بنعمته اخوانا تاسو دشمنان وئ نو داغه په ذریعہ باندې الہ العالمین تاسو رونه وګرځولئ دویمه فائدہ د قرآن دا ده ابرز مفتوار درس کې دی باندې پوره تفصیل کړی دی دویمه فائدہ دا ده چې وکنتم علی شفا حفرة من النار تاسو په غاړه د ډوغل کې د اور وای نو دا غي نه خلاص پته ولګېدل چې د قرآن دوه غټې فائدې دي یو فائدہ دا ده چې دا سړی د جهنم نه خلاصي او دویمه فائدہ دا ده چې دا په خلکو کې ورورولي پیدا کوي او قوت هغه پیدا کوي د دې وجه نه ګوره د صحابه حالات ته ګوره عبدالرحمن رضی الله تعالی عنہ راغله دی خیال دې او هغه سره ګوره مال وسره نیمای ها مال نیمای ويره راشه زما دوی بیان دی او طلاق کم تواله مال بر سره نیم کما ځکه نبی رسول سلام د دوی په منځ کې ورورولي قائم کړی و هغه ولنا دغه د استا مبارک شي او ماته بازار وخایا نو بازار ورته وخودلو نو بازار تبتراته نو یو ورځ باندې بچت نو بل ورځې وعده کړی دی رسول الله پس نخی نخانی ولید پړق په لګیدلی کنه نبی رسول الله مل داسې دی هغه د الله پیغمبر وعده وکړي ګوره وعده کړي رسول الله ته پتا عبدالرحمن رضی الله ٹھیک او بیا چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته یو ولیمه او له مولا بشات صحیح ده یو خو چې کوم دینو ولیمه ور نبی علیہ السلام له دعوت هم نه دی ور کړی خبر کړی هم نه دی دا جابر رضی الله عنه ګڼ واقعات دي داسې نو بهر حال دومره رورولي پاغي کې قائم شول دومره رونه شو دی نو قرآن دې کې دغه دوه پیدې پکې قرآن دلته ذکر کړی دارنګ دې قرآن کریم تان لسمنم صراط مستقیم آغا لار چې هغه نیغ لار ده صراط مستقیم او ګوره دا صراط مستقیم دا یو داسې دعا ده چې ما ته د الله رب العالمین نه په مونځ کې په هر رکعت کې غواړو ٹھیک ده اوس په خپل ځان وتعالی په مونځ کې وایي د صراط المستقیم الله ما ته نیغ لار وخایا او نه غیر لارې لرازې نه نه غیر لارې لرازې نه پته ولګېدل چې په مونځ کې دروغ وایي اسی سیدی خیال الکه مونږ کې دروغ وای
چې ما ته نه غلار وخایا ځکه د الله لار او نه غلار هغه څه ده هغه د الله دا کتاب دی او زه نه ویم د الله په خپل باندې وای لکه وګوره سورۃ الانعام او آیت نمبر 153 الہ العالمین فرمائے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ اللہ و یقیناً دا زمان ردانو مستقیما نو نیغل ردانو فَاتَّبِعُوهُ نو دے پسی روان شئی دے تابیداریوں کا نو دا قیم شدا سشیش صراطی مستقیم دارنگے شلم نم دا قرآن کریم اغد قیم اگورا دا پختانه یو متل و یر دا دنیا نلس تا و نلس با پاتی دا سوئی کیا مڑا منگوی دا تاس زان لوائی دا تاس اقبل خبری دی دنیا نلس دا و نلس با پاتی خستانا با پاتی منگا شل کڑی دا شلم کڑا لکا شل نمونا او شل لتا نا یادو دا با دو شلی کو دا پختانو خبر انشاءاللہ دا کلا کلا بیا بازی صورتو نکی گانی خبری رش کنا دا ای کی بیا بازو نظام دے کلا کش پیتا خبری شوی خبری صورت کے لانڈے خیال دے اللہ واللہ دیتا قیم ہوئی اگورا سورة الکحف آیت نمبر 2 قیما لینذر باسا شدیدا قیما دا سے کتاب دے چھ قیم دے مضبوط کتاب دے قیما لینذر باسا شدیدا پینزل سم سپارا سورة الکحف او آیت نمبر 2 قیما نو دائی بلنم شو یوشتم نم دا قرآن کریم آغا دے قول فصل یعنی آغا وینا چاگا جدا کون کی دا فصل تفصیل سر دا واضح خبر دا دا غیر پارو گورا سورہ طارق او آیت نمبر 13 اللہ انہو لقول فصل یقینا دا وینا دا فصل جدا کون کی دا پیسلے دا بس پدے بانے اخیرہ کی پیسلے کی دارنگے دے قرآن کریم تا دوشتمنو نبأن عظیم لوی خبر دی اگورا دا غیر پار سورہ سواد آیت نمبر 67 قل هو نبأ عظیم اوہ پیغمبرہ دا لوی خبر دے انتم عنہ معرضون تاسو تے راس کوئی مختیارا ہوئی دا لوی خبر دے دارنگے دے قرآن کریم تا اللہ رب العالمین احسن الحدیث ہوئی احسن الحدیث وگی خبر خیستہ خبر سورہ یوسف گورا او پاگی کی دے آیت نمبر 3 آیت نمبر 3 اللہ نحن نقص علیک احسن القصص بما وحینا الیک هذا القرآن من بیانوتا تخیستا خبری احسن القصص دارنگی دیر پارا گورا سورہ زمر آیت نمبر 23 پائی کہ اللہ رب العالمین فرمائی اللہ نزل احسن الحدیث درشتم سپارے اخیر
اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا 33 آیت نمبر 33 تغدی دا 23 سورہ زمر اللہ نزل احسن الحدیث اللہ آغازات دے چرا لے گلے دے خیستہ خبری کتابا متشابہا دس کتاب دے متشابہا چھ موافق دے بازی دے بازی سا مسانیہ بار بار لوستلے شے الذي لا يخلق عن كثرة الرد حدیث ترمیزی دے دسی کتاب دے چھ لا يخلق عن كثرة الرد دا ڈیر ڈیر ویلونا نزڑی گی ایک سڑے ڈیرم وی نو زڑی گی نا بار بار لوستلیش علماء تی نمڑی گی ستاسو خیال لے پسونو تپاسیر لکلے شوی دی و یو مپسرم دا خبر ندا کری چی ما دا حق سکر ادا کر لا يشبع منه العلماء ندیت احسن الحدیث ویخا دارنگ دی دا قرآن کریم بلوم دے تنزیل اگورا سورہ شعراء آیت نمبر 192 وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نُلَّسَمَ سپارہ سورہ شعراء آیت نمبر 192 دارنگ دے قرآن کریم تا بیانم وی بیان للناس دا خلق دا پارا بیان دے وضاحت دے لکہ اکور دا غیر پارا آل عمران 138 هذا بیان للناس سلورم سپارہ اللہ رب العالمین فرمائے هذا بیان للناس وهدى وموعظة للمتقین ہدایت موعظم پکرال خواہ دارنگی شپگشتم نوم دا قرآن کریم آغا دے حق سشے حق لکہو گورا سورة القصص آیت نمبر 53 شلم سپارہ وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ صحیح ہے آیت نمبر 53 کلا چولوست لیشی پدے باندی واید وی منگی ماننا وڑے پدے باندی انہو الحق یقیناً دا حق دی استاذ محترم شیخ عبدالجبار حفظہ اللہ تعالی اگر بچکل دے حق تراور سے نزور بے ورک طالبان بطول دو کنا طالبان با دو جاب دو نا اگر با حق ناریک لی نا بس طول بسشو را پاس اللہ اللہ ویشتم نم دا قرآن دیتا ہادی وی ہادی سورہ اسراء گورا آیت نمبر 9
پنځلسمې سپارې اولنې مخ دی. ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. یقینا دا قرآن خودنه کوي للتی هغه طرف ته هغه لارې ته هي اقوم چې هغه برابرې ويبشر المؤمنين. اتیشتم د قرآن ته عجبه وي عجبه ناشنا کتاب دی د تعجب کتاب دی پیریانو اوریدلې دی ناغي ایمان راوړې دی. وګورا سورۃ الجن د پیریانو سورت دا یو کم دیرشتمه سپاره ده. قل اوحي الي انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا. عجیب کتاب اورید او يهدي هادي پکې شغه يهدي الى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا احدا. یو کم دیشتم نوم د قرآن ته منادی وي منادی आवाज کوونکی الله طرف ته आवाज کوي. آل عمران 192 193 وګوره. دا آل عمران اخیرنی دی ښا 193 کې وای ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للایمان. اے رب زمنګا منغواورې دل د یو आवाज کوونکی نا ينادي للایمان ان امنوا بربكم فآمنا. आवाज کو طرف د ایمان ته چې ایمان راوړی په خپل رب نو موږ ایمان راوړو. نو دې قران کریم ته منادی وای. احدارنګ دیرشتم نوم قران دې ته بشرا وای بشرا زیر. وګورا سورۃ البقرہ او آیت نمبر 97 اول سپارہ 97 قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله. هو پیغمبر سوق دے دشمن د جبريل علیہ الصلوۃ والسلام فإنه نزله على قلبك بإذن الله. یقینا تراوله قرآن ستاسلتا د الله په حکم باندې مصدقا لما بین یدی وهدى وبشرى للمؤمنین. نو دا زیر دی بشرا دی. دارنګ د قرآن ته مجید وای مجید 31 نمبر نوم دی د قرآن مجید. وګورا سورہ بروج آیت نمبر 21 دیرشتم سپارہ بل هو قرآن مجید. بلکې دا قرآن زبرګ دی زبرګ. خلک وایي ته زبرګ خو نه یې خوش وکړ. بعض وخت بعض سړی ناشنا غوندې خبره وکړي وایي ولې ته زبرګ یې څه یاره که ولې دا زبرګان پوهېږي څه زبرګان خو علم الغیب نه دي که نه یار. دارنګ دې قرآن کریم ته نذیر وای نذیر 32. وګوره حامیم سجده دا کم دا ورته
دغه دې چې ګورا بشیرا و نذیرا، بشیرا و نذیرا، نو بشیر او نذیر شخه. دارنګي 33 دې ته وای بلاغ، تبلیغی کتاب، تبلیغی نصاب. لکه وګوره سورہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، دا 14 سپاره سورہ ابراہیم. آیت نمبر 52. هاذا اخیرنه دې 14 ته نږدې، هاذا بلاغ للناس، دا دې د تبلیغ کتاب د خلقو د پاره. هاذا بلاغ للناس. هدارنګ دیتا 15 نوم دیتا میزان وای، میزان. او میزان څه ته وای؟ تله ته وای. اوس په د باندې تلل کی صحیح ده، ارسو په تلې ښه لیبارټری دا شیشه ده و دې ته وردن نه کی، که د پاس کو وایا پاس ته، او که د پیل کا نو تمام دنیا وای چې دا پاس ته نو بالکل انټرنیشنل پیل دی. خیال دې او کنه دا بس اسانه خبره ده. 17 نمبر آیات سورہ شورا. اللہ الذی انزل الكتاب بالحق والمیزان، اللہ غزاد دے چرا لے گلے دے کتاب پا حق باندے، والمیزان او تلے را لے گلے دا. نو دا اللہ رب العالمین تل را لے گلے دا. اس پدی تل باندے تلل پکار دی، ار سوک با پدے باندے تلے، ار مسئلہ با پدے باندے تلے. بل کتاب مسئلہ ذکر کړی دا، بل ذکر کړی دا، بل ذکر کړی دا، اخیرنی مسئلہ بیدائی وی زما د رب د کتاب سوئی 17. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان، اللہ اغزاد دے چرا لے گلے دے کتاب پا حق باندے، والمیزان او تلے را لے گلے دا. وما یدریکا لعل الساعت قریب، او دا تصفت دا کے دے شی قیامت نزدیشی. سورہ شورا دا مشوری سورت. نو دا دا قرآن کریم سو تقریباً 35 پوری نمونہ منگا آغا ذکر کرو. انشاءاللہ الرحمن را روان درس کی بیا قرآن اللہ را لے گلے دا صد پارا. قرآن اللہ د صد پارا را لے گلے دے چی دا غینا زمان استازان تعبیر کئی پا حکمت و نزول القرآن سارا. اغی باندے با انشاءاللہ الرحمن زمان را روان درس وی که خیر او خیریتو او سبا انشاءاللہ درس ہو سکه سبا پا کسی پروگرام اراده هم دا نو که چرته پروگرام وشو نو بیا به درس چوټي کنه او کنه نو بیا به انشاءالله خپل درس کو. دا د روزي او د رمضان دا درس کې دسی په دې کې د جمعې چوټي نه ښه، دا ځان سره خبره یاد ساتئ. دې کې نه جمعه چوټي او نه پکې باران چوټي، سم چوټي موټي پکې بالکل نشته. بس لکه مطلب دا چې دا مسلسل رسیدل، مسلسل برس جهد مسلسل لے. او بس مطلب داره چی یو بل پسی با بس روانی مسلسل با خبر روانی. اللہ تبارک و تعالی دی من او تاسو لپدی بانی دا عمل کول توفیق را کی، او الہ العالمین دی من او تاسو تا پدی بانی دا چلی دلو او مخی تا دا رسولو توفیق دی اللہ را کی. دعوتم چلوی یو بلتا زنانینو پکارداره چی زنانو تا دعوت ورکی، نارینی اغا نارینو تا دعوت ورکی. من سر پا دی درس کی اغا چکم دینو شرکت وکی. انشاءاللہ دا دنیا و دا آخرت خیرون با اللہ رب العالمین ورکی. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا
لنكونن من الخاسرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إن كنت كتفتنا أشقياء فامحه واكتبنا سعداء وإن كنت كتفتنا سعداء فأثبتنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت وعندك أم الكتاب. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم